دی وی لاره مې اوږده په سر پرته ده ما وی صبر لا خو شپه په سر پرته ده افریدي غم یې غر د تاترې دی او راته ټوله تاتره په سر پرته ده چې مخ ته زما وکتل کفن کې چې مخ ته زما وکتل کفن کې ویل یې یو لیونی کم شو په وطن کې او چې تاونو د هجران داغلی نه وي چې تاونو د هجران داغلی نه وي داسې ځای مې پاتې نه شو په بدن کې. سلامونه مینوالو ویسکرني یم نن په نننۍ ویډیو کې په نننۍ مرکه کې را سره ریاض افریدي صاحب ناست دی چې د جمرود د سیمې سره تعلق ساتي ډېر ښه شعر لیکي شعر مین دی د هغوی نه به څو تپوسونه کوو او غزل به ترې اورو. لومړنۍ خوا ته خپل پروګرام کې ډېر مینه هرکلی یم تاسو ته. مننه وراره اویس کرني صاحب ستاسو د خدای پاک عزت وکړي. څنګه جي ژوند مو څنګه روان دی؟ نو ګرانه بس ژوند خو روان دی په هر حال کې تیریږي ماشاءالله د الله پاک احسانات دي ډېر ښه روان دی. صحیح ډېرې یاد دي وي چې د دوی ډېرې غزلې چې کوم دی هغه په موسیقۍ کې هم ویلې شوي دي نو نن زمونږ چې کوم دی پروګرام ته تاسو سره وړي دي نو تور توتان دي او ویس کرني وراره ستا نه قربان دي دا د زوړ غزل یو څو شعر نه دي چې مخ ته زما وکتل کفن کې چې مخ ته زما وکتل کفن کې ویل یې یو لیونی کم شو په وطن کې او چې تاونو د هجران داغلی نه وي چې تاونو د هجران داغلی نه وي داسې ځای مې پاتې نه شو په بدن کې د سحر نسیمه کوم پیغام دې راوړو د سحر نسیمه کوم پیغام دې راوړو چې د زړه د کلی وچاو په چمن کې کوهکني به بې فرهاده هسې چا کړه د شیرین عشق نه وی په کوهکن کې او ما وی اوس خو به سنګدله اشنا راشي دا ستا لار ته مې کاته په زنکدن کې حق ویل په دغه وخت کې افریدیا سریز کروټې ګرځول دي په لمن کې. یو بل غزل عرض دی وړوکی غوندې نوی کوشش مې ډېر کولو نه مې جړل کوشش مې ډېر کولو نه مې جړل او سترګو مې نه جړل خو زړه مې جړل کوشش مې ډېر کولو نه مې جړل سترګو مې نه جړل خو زړه مې جړل په محبت کې دغه کوم مقام و ځان رانه هیر و په هغه مې جړل د ځوانۍ وخت وي چې رخصت شوې رانه د تن د پاسه هر ویښته مې جړل چې پرېوتمه ته په خوب وده وې لکه سپوږمۍ درته په غره مې جړل تمامه شپه به مې کړو شمېر د ستورو تمامه ورځ درته په وره مې جړل چې یوه جلم ګناهګار شو اشنا چې یوه جلم ګناهګار شو اشنا په ځان مې نه جړل په ده مې جړل د افریدي د مرګ خبر چې راغلو که مې بیخي نه جړل و مې جړل دی وی لاره مې اوږده په سر پرته ده دی وی لاره مې اوږده په سر پرته ده ما وی صبر لا خو شپه په سر پرته ده او اوس رقیبه د فراق سره په جنګ یم لا مې تا سره لانجه په سر پرته ده افریدي غم یې غر د تاترې دی افریدي غم یې غر د تاترې دی او راته ټوله تاتره په سر پرته ده. نو کتونکو تاسو اورئ د ریاض افریدي صاحب ډېر خوندور شعرونه ویلو تر بلې خپرونې پورې موږ لره کې اجازت هر چاته چې ښه د باد وبرلو سي لوی الله پامان.